السلام علیکم گائز، څنګه یې؟ طبیعت مو خدای خیر دی. دی او دغه خو ډېر یو روم ډسپینټر شو، خیر راشي کله نه کله پکې راشي. او را دې چې کوم ته لږ توجه شو حاجي، دا خو شروع را کم په لاړ سکواډ نه لاړ، دغه ته ور شو جورجو ته خو څوک هم لا نه دی. جورجو نه خل یریږي پکې یار، هلته کې دی وایي چې یاره کسان به ورته ډېر راځي. نو سو دغه وایي خو دلته ما داسې ښکاري کسان دلته ډېر راغلي روزوک ته. ټچ تاسې نن کار نه کوي یار، چې څه وجه ده؟ نمبر سکواډ نمبر ون دلته کې دی، او چارلي او دا او شو فرمان او دا سکواډ نمبر 18 هم دلته کې دی. سکواډ نمبر 18 او سکول لړخته اپارټمنټ لړخته هم کسان شته. 14 نمبر سکواډ له ورځول ته کې فایټ دی. 14 نمبر سکواډ چرته دی؟ لاړ لا پټانا. او دا کم کم نمونه مې خې نه قربان دا پکې ور ډونټ انټری، ډونټ انټری باندې دا غدي شروع شوی دا. او ډیر ښه، او ډیر ښه. بچو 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 څوک یو یو کسی یوړو، یو کسی یوړو. ډېر ښه، ویری ګونټ، ویری ګونټ. حاجی لیټ سی گایز واٹ ول هپن نیکسټ. سکواډ نمبر 17 دلته وسره دی. سکواډ نمبر 67 نمبر په ملټ په دغه کې دی، ملټا پاور کې دی. دلته کولو دغه دی ښه هایپر سکواډ، هایپر سکواډ چې کوم دی هایپر سکواډ. الله کتل ته ډېر جهادیان هم راغلي دي، جوکر وسیم هم رالی دی. هلته خو کسان راغلي دي ګڼ دي، دلته کسان راغلي دي ګڼ دي. او دا کسان چې کوم دی وروره ښه ورځئ چې دی خو داسې خواران دي. خمزه خو په ناګومانه راته وشو دلته کوم دی کوم ځای کې فایټ دی، هلته ورځو. کوشش په داسې کوو چې هلته ورشو. ای ایکس کوارڈ نہ جو نی لاڑو بل سوک دی اوئے مسٹر دا کم سکواڈ یوڑو مزامل ہم لاڑو، اسحاق ہم لاڑو، مسٹر سیکو ہم لاڑو، پرو ہم لاڑو، بشارت جوکر هم لاړو، پرو بشارت کل شو، جوکر حسی حسی تو پسی حجی. دا اوس په دې کې کوم ځای لاړ شو؟ سکواډ نمبر 5 کې نه هلته کسان ورسره څوک نه شو. سکواډ نمبر 18 ته به لاړ شو. دی دلته کې په دغه کې دی، په پوچنکیا کې دی. ښه دا ګلچ دی او دا به ته اوس کاره شي ټول کلیئر. لکه خرابې کو، خرابې کو. سکواډ نمبر دغه علی لاړو، علی یوړو، فرمان او چارلی او رفیو جیریو. او دا څوک دی وی اوس اوس نان دی مړه داسې دی یار. بس دا نمبر ون سکواډ ته تخکار هم دغه دی. ښه دلته دس خو بل شروع دی لکه دا څوک دی؟ بیا تاسو بیا مایک پال کړی دی یار. دی نه دغه جوړیږي که نه لانجې جوړیږي؟ پرون هم په دې کې جګړې شوي دي. تاسو مهرباني کوئ دا مایک پال مه کوئ. دا ټولې خبرې ستاسو راځي. تاسو وایو بس صرف دی دا چې کوم کسان تاسو مړه که دی اوري نه دی نه وایي ټول ستاسو خبرې په یوټیوب باندې ستاسو ټولې خبرې راځي. دا یو ملګری راغلی دی اوس و ډېر ښه یار. نه نه بچ دی و ډېر ښه، ډېر ښه، ډېر ښه. فرمان چې کوم دی دغه یوړو جیری ناک دی، فرمان چې کوم دی رفی یوړو پرو رفی. ښه دا سکواډ نمبر 18 خو هم دا یو سکواډ پاتې شو. لیټس گو سم ویر ایلس، سم ویر ایلس. ښه
خاجي اوس چې کوم دی روریانو زوبا کوم ځای کې چې فایټي چې کوم ځای کې فایټي لا فایټ بل دی که چانس نشته دی او کسان بل ګورو چې سو سو کسان پاتې دي سکواډ نمبر 1 کې سوک دی 2 کې سوک دی سکواډ نمبر 1 هتلې دی 2 کې کینګ هټک دی او ٹی این ٹی حد او مسٹر پرفیکٹ چې کوم دی دا دی مسٹر پرفیکٹ دا کوم ځای کې دام ښه کسان دی دیم ښه لوبه کوي د دې سکواډ خو یار پوره نه دی دا خو دغه دی دا خو دی کوم ځای کې شوي دی 25 نمبر سکواډ چېرته دی 25 ډېر ښه الادین یې دغه کو الادین یې وړو او بچو بچو سی آر سکواډ چې کوم دی محمود او دا خره چې دروازه وته کولو شو کې نه به خراب کړو جوکر هنسم الادین او محمود سی آر 7 او محمود الګ ته کس شه دی الګ دا تاسو سکه وای یار تاسو سکه وای تاسو په تش میدان ورخوشي په صفه میدان ورخوشي دا دا وره ایټم سکواډ دونه سخته غلطی کوي یار تاسو په میدان خوشي میدان باندې ورغونی دا یو په کاس په دې چې کوم دې دوه کسان دوس دا شو ناک شو دا له سپکاره چې ونې ډو کی یا یو کس ټوپ نو وخی دا کړکې کې نشي ورخته برخوا خو چې دا دغه نشته فایټ نه برخوا فایټ نشته دی هغه دې سکواډ نمبر ولا ورشه ایټم کسن لاړو دغه تا کوټه زه اول تک اس کوتر زه دا بل هم یوړو ایټم تا وګوره یار ایټم تا وګوره یار ایټم تا سو د یو په چکر کې درې واره لاړی درې په یو په چکر کې دی ها دا کسان چې کوم دی دا دی وره دا بل سکواډ و بس راغو چالی چې کوم دی بلال دی په میدان دی که نه یار ته په میدان یې تا خو به وتر ښکارې نه که نه چاته کېږي هغه په کور کې دی ته په میدان یې ته به سره فایټ اخلې چالی دله یوړو هلکه بس خو شاته بل کسان راغی یار معصوم ملک ته کسه شي دا چې دغه بچ شو که افغان بچ شو و ډېر ښه یار ډېر ښه جوکر ډېر ښه که افغان ډیمیج کو اوی یو یوړو یوړو الون الونی دی کس شی دی الون دی وټ ایور دا دی رو را وسر را و ادا خو یو سکواډ شو صحیح شو دا دی یو کسل تکی دا غل ورغلی دی او معصوم دا غی یو رو دی با پس رش کئی دی چه بل خواه چه تا فایت خو نیشتا گیاره نمبر سر سوکشتا 11 نمبر سره سوک دی 11 نمبر سره سکیری مستر سکیری مستر سکیری سره سوک دی چه دی دلتا که فایت اوی تا بریانو کور تا دی کانه بشت های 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 کېری دغه تر رائټ سایډ تک آسان دی وته نخ کاری وای ناره یوړه ناره یوړه وای او نو یار مستر سکیری تا ته ډیر چانس ولته دوه کسان تا ته نه پراتو تا ولاړو ته ولاړو ورنه غیار
یار دې کې د دغه سکواډ رانه غو یار د سلطان د سکواډ پکې رانه غو سلطان د سکواډ پکې دا سپوزیشن دی یار ای خو ډیر خشته سکواډ دی یار نو نو یار دیس از نوت فیر سلطان د سکواډ ولې رانه لو زه خدار یعنی ما سکواڈ نمبر 20 باندې جو کر ہیں سم باندې کسان اوئے ہے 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 علادین اوئے عبید دا سوک تیار یا سر او دغای الک دغای ناکو دغای ناکو یا سری دل ناکو و ډیر خفا دا ډیر خ ډیر خ یار چوکا دی وره چوکا ورش اول کارتوس لورش دا کارتوس اول سنبال کا ورش دی کارتوس لول ورش دی سنبال کا بیا بزر نور گورو اوس پبل خلاص شو دی فایت ختم شو یار سلطان دو غزر دغه کما یار سلطان دو ولران له سلطان دو ولران له 14 نمبر سکواډ سے کم دی یار یار سپو مصیبت اوریدلو دا سکار شو زو او فیورټ ټیم او یار فیورټ ټیم او ای ایکس سکواډ هم پکې پورا پاتې دی او خیر دی خیر دی خیر پندرہ نمبر سوک تھی پندرہ مسٹر بلوچ مونسٹر دا هم دلته په یسنایا کې لګیا دی یسنایا کې ټول لګیا دی یار دا 100 سکواډ دی ها 50 کسان پاتې شو ازون لا سرکل لا غټ دی کسان لګ پاتې شو په نسبت نارمل دا ودا 16 نمبر سکواډ چا سره لګیا دی یار حفیظ ابو جانی او جوکر روحان صاحب نیفی دی کس شي دی یار دا څه کوي دې خو غالباً جوړي دغه جوړي آفلاین دی غالباً دی آفلاین دی تیرہ نمبر سکواڈ تیرہ نمبر سکواڈ ڈبلیو ایس لو کے جی ایف اعظم خلیفہ او طلحہ لالا او یہ طلحہ لالا سچ ہو یار دیکھو بیا کے جی ایف انا کو افاد دو چکم دے افاد خلیفہ طاہر طلحہ لالا ہم دغه دے او ولد و افاد دو افاد جانی دو سر دا غشت دے فائٹ افاد جانی او کارتوس پندرہ نمبر سکواڈ سے کم دے مسٹر بلوچ مونسٹر اور ڈیت سائک والے کا سے شہر یار اور اور ابل سوکتی سعید سعید دم ناکشو اس پر کم سکواڈ رسپیکٹیڈ کو جکم پاور شو او پی سکواڈم پاتے دے ہائپر سکواڈم پاتے دے دا افاد دا سکواڈ هم پاتې دی افاد یا سر دی هم درې کل کړي دي دا هم درې کل کړي دي
24 نمبر سکواډ فایټ 24 نمبر سکواډ چې کوم دی فایټ دی 24 نمبر سکواډ چې کوم دی دی فایټ دی او هغه دا خوښته ګرم فایټ لګي اوس دا خو اوس خوښته فایټ لګي شیطان او پانډا او سرکار اسرار او دا ایټم سلمان ولید سایکو ویا سایکو سایکو پانډا اور دا چې کوم دل ته پاتې دي دته کې وساري دي اور ډیر نیډي ورته کو نیډي ورته کو او غلط مس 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 شو مس شو مس شو بای مس شو مس شو مس شو مس شو مس شو ہوئے ہوئے سلمان انا کو سلمان انا کو 15 نمبر ورزو دی لگدا سی ٹنڈا دی دی وائٹ تھا نہ دے دام لری دی اور تا اس کا سان پاتی دی او دا سرکل سیم شروع شوی دی دا بل سرکل بو شروع شی زون دا دیم سرکل دے 16 منٹ 17 منٹ دا گیم شو 17 منٹ گیم شو 17 منٹ دا گیم شو 24 او 12 نمبر 24 اوئے اوئے ڈیر خا ڈیر خا اوئے بچو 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 ڈیر خا یار ڈیر خشتے وطن اڑکو ڈیر پزے وطن اڑکو اور نو نمبر سر سوکتی نو نمبر اوپی نو او بودا اوپی نو دی سر اوبر سکوارڈ نیشتا دی ایسی فائر کڑیو 13 نمبر 13 نمبر ورزو ازم خلیفہ تلہا لالا دی سکی دی خوافا دی سر جمع سون خیال دی غشت دی فائٹ الک آفا دی نا کڑی دی یاسر وردا علاو سر ریوائی ورکوا مکه ودل تسلا نیک وخت ودل تسلا دا کی سموک کی 24 نمبر سکواډ لو سور دو 24 نمبر زم په لی ونه کوم یار اوئے هی هی ز 23 نمبر سکواډ چې کوم دی 24 الګا پاندناک ته او شیطان دا اسرار او دا غلاړو سرکار ته او شیطان بس رازا پر اور رازا کسا کسا دل خراب کرے دے کتا والا رازی ختم خراب ہے زا حالا کدا ہے خوشتا سکوار جوڑو یار سلمان و سائی کو او داغشو ایٹم کنگ ولید ای خوشتا دغی اوڑو 15 نمبر سکوار لگردو 15 نمبر سکوار بچو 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 غلط تو شدا دیم گرنے ڈم غلط لاڑو والا کا دے بچ لاڑو مسٹر بلوچ لاڑو ماتا پتا کو شفی اوڑو دو
اوس دریم زون دی د 20 منټه کې مو شو ورچا لو قاتل چرته دی ورچا لو قاتل 13 نمبر سکواډ سره فایټ دی 13 نمبر سکواډ 13 نمبر سکواډ چې کوم دی دا خو یاره د دې خو نیمه ګنټو شو یو بل ته په مورچه دی نه یې ته څوک یوړ او نه ته څوک وړي دا به څه کیږي دی له به سوله وکړو ایک حسام او ایکس فور چې کوم دی د دې سه حساب کتاب دی هلکه یوهانو هایپر سکواډ چې کوم دی هلکه دی خو پوره پاتې دي او ای ایکس سکواډ او یې خشته فایټ به دلته ایکسپیکټ کوو او دلته پرا غورورا سرکل پرا غو زون پرا غو زون دا دوړ دلته دی دا دوړ دلته دی او دا غا چې کوم دی د یو په دویم چت دی یو په دریم چت دی دی ودل درا نه ایخ کته دی ایخ کته دی بس دی چې کوم دی کنفیوز دی او سرکل چرته لاړو یار سرکل ته وګورئ سرکل ته وګورئ سرکل ته ای ایکس حسامو حسامو دغه چې کوم دی نو دی دلته لیونیان که چې دا کسان په کومه لاړه هغوی لاندې تا ته ویټ کوي لاندې تا ته ولاړ دي تیره نمبر چا څوک دی دغه لاو دی او دغه شی دی او یار د دې خو په ځا بالکل سلاح بولو کوم دی خو یو بل ناکی او بیا ریوایو شي بیا ناکی بیا ریوایو شي بیا ناکی بیا ریوایو شي نو به دی له به داسې کار وکړو دی له به سلاح وکړو چې به تاسو یو بل سره ډزمه کوو یو به تاسو دې من نه وځئ دواړه یو بل نه پرېږدي 10 نمبر له وردو 10 نمبر څوک دی 10 نمبر خو لاړو 6 نمبر پاتې شو وای حسام او فورس یوړو یار حسام او فورس یوړو دی له په کاره چې وسوځي او شیرو چې کوم دی ناک دی اقبال بیل له په کاره چې هل پوره کړي او هلته یې ډېر تیز روان دی دا څلورم زون دی او اقبال بیل لاړو ناک شو او سوردی به تاسو یو بل به دغه کوئ نو بس دې نه خو څه نه جوړېږي وروره ډېر تیز روان دی او دی چې دې نه به اوس مخکې ځو افادو مخکې لاړه زون اړخته لاړه 35 کسان پاتې دي ډېر ښه او دغه ته به ورشو ښه دې نه به لاړ شو کوم خوا او پی سکواډ ته به ورشو ولې چې دې په زون کې ډېره به خلک راځي اوس هغه دې کسان ورته راله هغه دې کسان ورته راله او پی سکواډ نه رهیل نو کو او بی ټی ایس تور بی ټی ایس تور نوب بچا او کیلر لڑکا الگ کیلر لڑکا یوڑو کیلر لڑکا یوڑو بی خی دل ست پر نه خو غلطی وک سخت غلطی وک او پی سکواډ ول بیا ری وای شو ای بیا ری وای شو بیا خجی خجی اوس پدا سکی کی دل تک د دې د فایټ پس کی تور او پس لګیا دی تور او پس لګیا دی دغه ته نواب ته ناکو نواب ته ناکو نواب نه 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 غلط غلط ورشه لوکاتل چې کوم دل تلګیا دی وار چایلډ او قاتل ته لګیا دی هلکه دا خو بل سکواډ راو خلیفه او دغه پرې رالو دی بیل خو دی خو بیخي کیر شو افاد دومره له د غي دومره له
دا ورچل چا سر لگیا دی ورچل او خلیفہ چې کوم دی چا سر لگیا دی سوک دا دی که یار چې کوم غلار شو خیپر اقبال تلاڑو زون بتی اوڑی وی ما و تا خیال نو یار اکسٹریملی سوری تور و دا دی جگڑ شروع دا کارتو سی دا کو نکڑے دے او نو کارتو سم پیٹے شو آفاد بچ دے او دا چې کوم دی او پی سکواډ چې کوم دی چا سر لګیا دی په دې په ګاډي کې دی په ګاډي کې لګیا دی بی ٹی ایس دای چې کوم دی مړ دی دی مړ دی 21 کسان پاتې دی سرکل وړو کې دی 18 سکند پاتې دی پنځم زون دی پنځم زون دی 26 منټ د گیم شو 10 سکند پاتې شو په دې دغه کې او دغلته کې چې کوم دی نو د 15 نمبر سکور دلته کې دی او رورا کس کا سان پاتی تھی او پی راہیل اوی ہوئی ہوئی سوک لڑا ہوا سلمان ٹی این ٹی ولید ایٹم سکواڈ مڑا او پی سکواڈ بچو یار جیو بیا چکم دینو جیو جوکر خان صاحب او قاتل ورچل پاتے دے او دا ہائپر چا سر لگیا دے جوکر حفیظ سر لگیا دے یو اتناکو یو اتناکو او دی چا سر لگیا دے رو را دا دی سکوار سے کم دے 22 نمبر قاتل او دا غا دا پل کیمرہ پر کچھ دا ٹول اسکاری دا یو سیٹ نا او بر نه بده بر نه انگل نه بده خخ کاری اغه دی ای باندې بی ٹی ایس تور او بل گاډم پر راو دی ریوایف کا دی ریوایف کا اور شیل لو قاتل دی باندې بدغی راضی اوس رش په کی راہیل دی په رش کی بی ٹی ایس تو رم ناک تے بس بس زون دغه ته جوړ شو او اوس هیڅ کم دی نو دغه کوي نواب ورچل پاتے او پی نواب پاتے دے میا پاتے دے دن شی دن شی الکا دن شی دن رازی دن ازا آئے پریوخو دائی چی کم دینا سی خوندو کو 15 نمبر سکواڈ سے کم دیت یو کس را خطا کڑے دے ور چیلو یو خانوم لاڑو بلوچو او پی نواب او ڈیر خا ڈیر خا ڈیر خا یا او نو یار شاته په دغه فایر وکو شاته په دې فایر وکو دلته کې او پی سکواډ پاتې دی قاتل په فایر وکو اور چیلډ اول تک کم کسان پاتې دي د درې ټیمونو دوه کسان پاتې دي بی ٹی ایس بدمش او
آر ٹو وی بدماش او بی ٹی ایس دا اسکواڈ نمبر 12 دا بائی اسکواڈ وار چائلڈ لو قاتل او دا نو اسکواڈ چې کوم دی او پی او میا میا سیب او پی نواب دا پاتې شو. سو لیٹس سی هو از گونا وین دس میچ. ادی چاته نه ډنو کو کو سی کو دا بی ٹی ایس چکم دے ڈیر پہ خشتہ دے کی دی اور دے پہ ڈیر پہ کولو را روان دے اور دا غلطہ زون دا غو شو سموکو نو شو الکو پی میا باندے با چکم دے دا بی ٹی ایس ورزی ولکا دا غیورو بی ٹی ایس لاڑو یار وہ ڈیر خا بادشاہ ڈیر خا بادشاہ وہ او پی نواب وہ بادشاہ بس یو بل سر اس ٹاکرا دا دغا تل رے دے میاں تل رے دے الگ خرابی کی خرابی کی مور دا مور دا مور دا مور دا او نو یار ڈیر خشتہ گیم ہو شو ڈیر خشتہ او پی اسکواڈ والا بیا دا دغا یوڑو یار ڈیر خشتہ گیم ہو شو بیسٹ اف لک فور نیکسٹ گیم. See you tomorrow. Shab khair. Assalamu alaikum. Good night.